خوشحال کرتی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو امن کرتی ہے اس کے پیچھے وردی ہے د نور وسیو پشادن پ مردان کے د مرکز تنظیم تاجران زہر شاہ گروپ لا اڑخا د پخوانی چیف آف آرمی صاحب او سابق صدر پرویز مشرف د عدالتی فیصلے خلاف یو احتجاجی مظاہرہ اکڑا چھ پکے پگڑ شمیر د ظاہر شاہ گروپ عہدیدارانو ظاہر شاہ خان کلیم خان آجی اویس غلام سرور صاحبزادہ خان او اکیلا سنبل د مردان موزیزینو او د میڈیا نمائندگانو پگڑ شمول شرکتوں کو دا احتجاجی مظاہرہ دا چیمبر ہاؤس نا روانہ شوا او دا کلب روڈ پوری دا لوی جلوس شکل اختیار کو پا مظاہرہ کے موجود دا تاجر برادر مشرانو پلاسو کے مختلف بینری نیولے وی چھ پری دا جن پرویز مشرف دا عدالتی فیصلے خلاف نعرے درج ہوئی دا احتجاجی مظاہرے نباد دا مرکزی تنظیم تاجران جنرل صوبائی سیکرٹری ظاہر شاہ خان او دا مردان اڑے صدر صاحب زادہ پشتونی اسرا سودا رنگی ہوئے کورٹ کا فیصلہ کرے دا او پا آگے فیصلے پرانا کے اغا دا غدارے یو الزام پہ لگو لے دے او اغا تے سزا موت فیصلہ سناو کرے دا او دا آگے خلاف چسنگ کا پٹول ملک خلق سرا پہ احتجاج دی اوم دا آگا سے دا مرکزی تنظیم تاجران سلام مردان دا تاجران چیو دیم پا دی بانے دی شروع تا دکر سے دلے خفہ دی پے او زمانگ دا ٹھولو دا وینا دا چمانگا دا عدلیو احترام کو دا عدلی دا فیصلو احترام کو دا دی ملک دا آئین پاس دا رہیو دا دی ملک دا آئین او دا قانون احترام کو خو حقا فیصلے چکما دا قانون تقاضو پورکے دونا علاوہ ہوشی او هغه فیصله چاغه کی دوهره معیار خره کیږي زګه زمنګ بلا فیصله دا سیدی چاغه کی کم خلق چا خلاف فیصله کیس چلیږي هغه خلق د ملک نه بهر دی خدای خلاف دغه په غیر موجود وو کی فیصله نه کیږي او بیا په خاص توګه باندې دا سه فیصله چې پاغه باندې زمنګ دشمن بلکې خوشاله کیږي مټه نه په تقسیمیږي نه پدې باندې کم از کم نظر ثانی پکار دا منگ دا درخواست کو التجا کو چاہے فیصلہ باندھ نظر ثانی ہوشی اور داغے پڑھنا کے داغا فیصلہ روڑی چاہے ٹول آئینی اور قانون تقاضے برابر رہی پرویز مشرف چکم دے آغا زمنگا دد ملک ہیرو پکم وقت کے چاہا جنرل ہو نو پاغا وقت کے آغا زمنگا دا پاکستان دا پارا ڈیری قربانے ہوئے او آگے نہ علاوہ چکم دے نو آغا زمنگا دا کعبے هم د تحفظ او حفاظت کړی دی نو په دغه وجه باندې یو خو هغه زمونږ د پاکستان چې کوم دی نو صدر مو په دغه خبره هم د بګي او زمونږ د پوځ جرنل مو نو زه دې وخت کې زه سپریم کورټ ته عدلیت ته دا خاص ورته کوم چې دې دا کومه فیصله کومه کړې ده نو په دې باندې نظر اسانی وکړي ولې چې دا فیصله چې کومه ده نو دا صرف د پرویز مشرف فیصله نه ده دا صرف دا یو جرنل فیصله نه دا د 22 کروڑ د پاکستان د عوامو فیصله ده د دې دا موقف ونن د دې پیش کړه تاجر برادرې وی چې یاره قانوني او آئینی تقاضی دی پوره کړی شي او دا ایرو د قانون پرانا کې چې کم دینو فیصله اورول شي او کچره دا اورول شو نو دې سره دا غربخ کاله تم خدمت چو اغم دی سر رکیږي نو اغه ته د مقتلی شي او دا پاک آرمی بای چا کم داغ لګیدلې دغه داغ دی لری شي ولې چې دا د 30 کروڑ عوامو پزړه باندې یو داغ دی کچره پدی باندې زسانی اون شو نو تاجر برادری وای چې زمنګ د احتجاجونو با تر هغه پوری جاری وي ما یوسف جان له اجازه تر کې د خپل کیمرمن شهاب سره پښتونی اوس مردان